خان بابا زمونږ په دې ننني پوسټ باندې بعضې پښتانه ډېر غوسه دي او دویمه خبره دا چې 18 ترمیم آیا خپله خاوره خپل اختیار دا حل دی او دریمه خبره دا چې زمونږ ډېر پښتانه بعضې پښتانه پکې داسې وایي چې را په پښتنه خاوره ډېرې زیاتې پاټیانې دي نو دا ولې یو کېږي نه یعنې یو ځای کار ولې نه کوي اول خو ادریس خان چې افسوس خبره دا ده چې په دې پښتنه باندې پښتانه خفه دي یا ریاکشن پې ښیي چې یاره آیا که مونږ سل کاله نور د پنجاب سره مینه وکړو وفا وکړو نو د ده خصلت د پنجاب خصلت بدلیدی شي په دې کوېسچنه پښتانه غوسه دي دویمه خبره دا تا ووایي چې یاره دا 18 ترمیم چې دی نو دا د په پښتنه خاوره د پښتو پښتون د اولني حق یا د خپل اختیار حل دی نه یاد ساتئ په پښتنه خاوره د پښتو پښتون د اولني حق یا د پښتنې خاورې د اولني اختیار دا حل چې دی که نه دا نه دی 18 ترمیم کې نشته کنی نو د 800 هم روان دي یاد ساتئ د حل دا دی که نه چې پاکستان به ریاستی نظام ته وړل غواړي د پاکستان په مرکزی پارلیمان کې به مساوي ریاستی نظام راوستل غواړي مساوي پارلماني نظام راوستل غواړي آیا دا د ام پی پی متحده پښتونستان پارټۍ د نه علاوه د بل چا په منشور کې شته دی دا ټول پښتانه دی وګوري ضروري پښتانه زه منم چې جذباتیان دي آی به دا وایي چې یاره دا داسې ده هغسې ده که حل وی که نه نو د ام پی پی متحده پښتونستان پارټۍ جوړولو ضرورت نه و ولا د یو د ټول د خپلو پارټۍ منشور وګوري چې په هغې کې دا شته چې یاره مونږ مساوي ریاستی نظام غواړو پنجاب بړابایي نه دا موجوده پارلماني نظام چې دی د پاکستان دا د پنجاب تر غاصبیت دی د ام پی پی متحده پښتونستان پارټۍ په منشور کې ښکاره لیکلی شي دي الیکشن کمیشن سره چې کوم دغه دی چې یاره پاکستان ریاستی نظام ته وړل پکار دي او مرکز کې برابر مساوي نظام پارلماني نظام راوستل پکار دي دا پدې نه کېږي دا موجوده پارلماني نظام چې دی یا دا پلانې شو دنګړې شو 18 ترمیم شو حلو تر هغې پورې ګوره چې زموږ خپل ریاست وي که نه ده د پښتنې خاوره پښتونستان ریاست وي د بلوچو خپل ریاست وي د سندhiانو خپل ریاست وي ریاست های متحده پاکستان مونږ یو کنسپټ ورکړی دی په خپل منشور کې دا د بل په پارټۍ کې و د بل په منشور کې شته دی مجبوراً مونږ ته ګوره دا ضرورت و او که څوک وایي چې یاره پښتانه نه یو کېږي مسله دا ده چې په دې د پښتانه جذباتي سوچ نه کوي غور دی وکړي چې یار تا ته مونږه اویا کاله ته 80 کاله 100 کاله درکړل تا نه ونه شوه بس یې که ته نن هم ځان ته وایې چې یاره د اونلی هوپ دا ستاسو خندا دې کېږي لکه پښتنو پورې خاندي نور ته څه وویل 100 کاله ظالمه بس یې که نه ته بیا اوس نن هم وایې چې یاره داسې کار دی ورې پښتنو له پکار دي چې لږ دغه نه کار واخلي منم چې پراپیګنډې به دا خو غور دي شروع کې پښتانه چې یو ډیډ هارس دی هغه په هغې باندې مونږ 80 کاله مزل وکړو مزل پې کېږي نه کېږي منزل ته به څنګه رسي نو د ام پی پی منشور چې جوړ شوی دی که نه الحمدلله هغه په پښتنه خاوره د پښتون د اولني حق دپاره جوړ شوی دی د پښتون کام د هسکې غړی ژوند دپاره جوړ شوی دی د پښتنې خاورې میشته د ټولو کامونو د هسکې غړی ژوند دپاره جوړ شوی دی د پښتنې خاورې د هغه خصماني او بهترین هغه
خوشحالي لپاره جوړ شوی دی. نو پښتنو ته پکار دي چې دا موږ چې اکثر وایو چې دا NPP متحده پښتونستان پارټي چې دا د پښتون قام اخیری امید دی. نو وجه دا ده چې مخکې نه 100 کاله موږ په دغه کې تللي یو، زموږ نه ډېر څه لاړل، زموږ نه خپله ژبه خو لاړه، خپله خاوره خو وسایل خو لاړل، خپل دغه خو لاړل. زموږ ته د پنجاب چې دی په موږ زموږ په خاوره د خپل غاصبیت ثابتولو دپاره پنجابي ژبه د نورو لهجو په نوم باندې دلته کې د ژبې په طور باندې دغه کا هغه خپل ځای به کې پیدا کړو او دا دی کړي دي. نو پښتنو له پکار دي چې لږ د عقل نه کار واخلي، نرمۍ سوچ وکړي او حقیقت دا دی چې NPP متحده پښتونستان پارټي چې دا نو دا حلم لري، تګلارم لري او انشاءالله چې دا حقیقت کې د پښتون قام هغه اخیری امید دی.